دغه شای د سمندر دننه پیدا شو د مصر الکساندریا خار د سمندر په دغه ځای کې چې ټول نړۍ حیران کړه. زموږ ویډیو ته یو ځل بیا خراغله. د سمندر تر اوسه خلکو صرف 15% برخه لیدلې او همداسې په سمندر کې ډیر رازونه هم پټ دي او ورو ورو اوس هر یو راز افشا کیږي. نو همداسې نن تاسو ته موږ یو څو شیان درښیو چې په سمندر کې پیدا شوي. نمبر یو، د مصر الکساندریا ښار د سمندر ساحل څخه 6.3 کیلومتره لرې په همدې ځای کې د سمندر لامبو زنانو یو څه داسې ولیدل چې بیخي نورماله نه وو. کله چې دغه خبر فرانسوي لرغونپو فرانک ته ورسېده نو پر دې ځای څېړنې پیل کړې. په حیرانۍ سره د دې ځای څخه 3 کښتۍ، 2 لنګرونه، 6 فوټه اوږدې مجسمې، د ورانو ویجاړو شوو ودانیو پاتې شونې او کوچنۍ تیږې ولیدل شوې چې عجیبه لیکل پرې شوي وو. ویل کېږي چې دلته 2300 کاله مخکې د مصر یو ښار آباد وو. نمبر 2، د سمندر دننه سپورټ کې د لاندې ځای لیدل ډیر ښه خوند کوي، مګر که د دې کار په وخت کې د خلکو مخې ته دا مجسمې راشي نو څنګه به یې؟ د ویست انډیز د ساحل څخه 100 کیلومتره لرې د سمندر په بیخ کې موجود دا د سکلچر پارک. دغه پارک یو انګلستاني هنرمند جوړ کړی چې په دغه پارک کې دغه مجسمې دي چې بیا وروسته په سمندر کې واچولې. په دې ځای کې د 100 څخه زیاتې بیلابیلې مجسمې موجودې دي. نمبر 3، له کله نه چې دا نړۍ جوړه شوې له هغه وخت راهیسې چې څومره قومونه هم تیر شوي د دوی ټولو ډیر رازونه سمندر پټ کړي. د ایټالیا سره نږدې سمندر په بیخ کې لامبوزنانو د پخوانۍ زمانې استعمالیدونکي دوا پیدا کړه. نو ساینسپوهانو غوښتل چې معلوم کړي چې په دې کې کوم کیمیکل استعمال شوي دي. د لیبارټری ټیسټ څخه معلومه شوه چې دا دوا څه ناڅه 2000 کاله پخوانۍ ده. په دې دوا کې سټارچ، پاین ریزن، بیوکس، د څارویو نباتاتو غوړ سره د زیتونو غوړ هم شامل وو. او ویل کېږي چې دا دوا به د سترګو د مریستیا لپاره استعمالېده. او د دې ځای څخه لږ نور لرې یو رومي بیړۍ هم پیدا شوه چې د دې څخه نورې هم ډیرې دواګانې پیدا شوې. نو ساینسپوهانو وویل چې 2000 کاله مخکې شاید په دې بیړۍ کې کوم ډاکټر موجود وو چې دغه دواګانې ورسره موجودې وې. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. تاسو ته په دې کوم یو ډیر جالب ښکاره شو په کومنټ کې ضرور وایئ. تر بیا د خدای په امان.